بله سلام ګران زده کوونکو یو ګشت بیا زه راغلم چې یو څو جملې سویدني په پښتو ژبه کې تاسو ته تشریح کوم. شروع کوو تاریخ سره. دلته یو جنتري ده په سر کې میاشتې لیکل سوې ده: یانواري، فبرواري، مارچ، اپریل، می، یوني، یولی، آگوستی، سپتامبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر. دا چې شین سوې ده د دې معنا چې مونږ او تاسو همدا اوس دغه میاشت کې یو. تیر سوې میاشت می ده، اوسنۍ یوني ده او راتلونکې یولی ده. ښه، کوم کال ده؟ 2020 کال ده. کوم ورځ ده؟ نن ده سه‌شنبه ورځ. سه‌شنبه ورځ ده 10 د یوني. ښه، تاریخ وسوځو کارخانګیانو ته. څنګه چې موږ او تاسو خبر یاستو دغه هفته چې موږ درسونه شروع کړی ده، دغه هفته ټول هفته موږ امتحان لرو. تاسو یعنی شاګردان مو په 3 ګروپونو مو تقسیم کړی ده چې د سه‌شنبه، چهارشنبه او پنجشنبه موږ امتحان نیسو. نو تاسو ته هم ښه ده چې دغه ټول درسونه چې د تاسو زده نه ده د دغه آخر هفته نه تاسو باید تکرار کړئ. چی شي ډیر ضرور ده چې تاسو ټول خوراکي شیان او د څښلو شیان د تاسو باید زده وي او تاسو باید اوسې کوئ چې یو نیم پوښتنې مثلا vad tycker du om? Vad tycker du inte om? Vad äter du till frukost? Vad äter du till lunch? När äter du frukost? دغه شیان مو باید زده وي. دا تر ټولو نه مهم ده د تاسو سوالونه ټولو د سبزیجات نه، د میوه‌جات نه او د خوراکو او د ټول شیان چې د خوراک په مورد کې ده د تاسو امتحان هغې سره چی شي یو ځای ده. نو تاسو باید کوشش وکړئ چې دغه ټول هفته تکرار وکړئ، خصوصا د لیست دغه 2 فلم چې سوالونه تاسو ته یا پوښتنې تاسو ته زده کوي چې تاسو څه رقم کوئ چې یو پوښتنه جوړ کړئ، نو هغه هم څو ګشته وګورئ. ښه، نن ده 10 د یوني تیزداګ ده. دغه ځای نه موږ او تاسو هغه کسان چې هلتید ده او دلتید د کارخانگی شروع کیږي. Jasmin handlar. Jasmin خریداری کوي. Och lyssna på frågorna och وگونی سه په پوښتنو. Läs frågorna. بیا ووایئ پوښتنې. Skriv svar. بیا یې ولیکئ جوابونه. دلته QR کود لري، دلته وگونی سه. Vad gör Jasmin på målvangstorget? Och چی شي کوي یاسمین په målvangstorget کې؟ målvangstorget کې ډیر ترکاری و میوه او د شیان څوک خریداری کوي نه. Vad köper Jasmin? چی شي اخلي یا خرید کوي یاسمین؟ Hur mycket kostar det? څومره قیمت لري دغه؟ څومره قیمت لري دغه؟ Tycker hon om kaffe? آیا د یاسمین خوښیږي کافی؟ Tycker hon om te? آیا د یاسمین چای خوښیږي؟ Vad gör hon hemma? چی شي کوي هغه په کور کې؟ Vad gör hon efter middag? چی شي کوي هغه پس له شپې ډوډۍ؟ دلته لغتونه ده، دغه همغه لغتونه ده چې ما تاسو ته وویل چې ډیر مهم ده او د تاسو په امتحان کې دغه لغتونه راځي. دلته ویل ده läs. دا څو ګشته تاسو وایئ. دا وایئ. بیا چې د دې نه تاسو خلاص وئ دلته ویل ده skriv. دلته یې لیکئ. دا چی شي کوي، دا چی شي کوي او دا چی شي کوي. د دلته کارخانگی هم دلته خلاصیږي. د هلته کارخانگی ته ځو، مګر مخکې دغې چې هلته لاړ سو زه باید تاسو ته ووایم چې د چهارشنبې ورځ نه پس یعنی د
لومړی تاریخ نه پس زه سمستر ته ځم، زه اکتیو نه یم. تاسو نسئ کوئ چې خپل کارخانګیان د اول تاریخ نه پس ما ته ولیږئ. پس له اول تاریخ نه تاسو کارخانګیان لیسته ته لیږئ، بیا موږ او تاسو له خیره 10 د یولي بیا ګورو. دلته یو تکست ده. دغه تکست نن سه شنبه 10 د یوني کې موږ دغه تکست وایو. امینه شاپر کلیدر. امینه خریداری کې کالی. لیسنا او لس. غوږ ونیسئ او بیا یې ووایئ. هون هیتر امینه. هغه نومیږي امینه. امینه har 2 barn. علی او فاطمه. امینه لري 2 بچیان، علی او فاطمه. Barnen behöver kläder. بچیان ضرورت لري کالی ته. De går till mobilia. هغوی ځي تر موبیلیا. امینه frågar Ali. امینه پوښتنه کوي علی نه. Vilka kläder behöver du? کوم کالی ضرورت لري ته. Ali svarar. علی جواب ورکوي. Jag behöver ett par jeans. وای زه ضرورت لرم یو جوړه یا یو جوړه پتلون، کاوبای پتلون. موږ او تاسو یو پتلون وایو، خو دوی یو جوړه پتلون وایي. دا پایڅې حساب کوي چې 2 دانې ده. En skjorta یو یخنقا och ett par او یو جوړه svarta strumpor یو جوړه تورې جورابې. امینه frågar فاطمه. امینه اوس خپل لور نه فاطمه نه پوښتنه کوي. Vilka kläder behöver du? کوم کالی ته ضرورت لري؟ فاطمه ته وایي. امینه svarar. Jag behöver en grön kappa och ett par bruna skor. امینه جواب ورکوي او وایي چې زه ضرورت لرم یو شین بالا پوشته او یو جوړه نسواري بوټونو ته. دغه تکست چې اوس مو ولوست، تاسو دغه تکست راوړئ، دلته یې لیکئ. خلاص کارخانګیانو ما همدومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ، ښه وخت. خدای پامان.